السلام علیکم ملګرو، څنګه ستاسو ته پته ده؟ بیا درته په یو نوي ویډیو کې هرکلی وایم. زموږ نن ویډیو ټاپک ته چې موږ د یوټیوب پرې دا اکثر تاسو به لیدلي تمنیل پرې لګولی وي، داسې تاسو ته زه ښایم تمنیل څه پرې لیکلي وي چې دا دې په باره کې ده. داسې تمنیل ویریفیکیشن به موږ څنګه کوو په کروم براوزر کې؟ دا بیا سینې لیکي دا به نمبر سره دا اوس دا ما پرې لګولی دا یو ویډیو ده، دا چینل ده سره سبسکرایب کړئ ملګرو. که چېرې نه سبسکرایب کړی دا زیډ پلس ټیکنیکل ده سره سبسکرایب کړئ. دا وایټ سټوډیو ته به لاړ شئ، دا زما یو نوی چینل دی، 3 سبسکرایب پې دي. دا پین آیکن باندې به کلک کړئ، بیا به په دې پین باندې کلک کړئ. دا وینې کریئټ تمنیل دا به پرې ووایئ، بیا به دا شین دغه ووایئ چې هغه مو وویل ملګرو اوس په دې ځکه د لاندې اکاونټ از ویریفیکیشن دا به اوس ووایئ. هغه مو وویل اوس په کروم براوزر ته سیده لاړ شئ. ملګرو زه کروم براوزر ته روان یم ملګرو. وینې پاکستانی دیټ از یور فون نمبر، د خپل نمبر به ورکوئ. زه نمبر ورکوم، ما دا د نمبر ورکو، په دې لاندې به کلیک کړئ. به کلیک کړو تاسو ته به پاسورډ راځي. اوس پاسورډ اوس به تاسو ته پاسورډ راځي. دغه د ما ته رالو 41 27 46، دا پاسورډ به تاسو ته اوسیو دا نه راځي. دا اوس ما ته رالو، په دې مخکې به کلیک کړئ. دا اوس ویریفیکیشن فون نمبر ویریفیکیشن وشو. دې ځنه به بیک شئ ملګرو، دا به غوټ لرې کړئ. بیک به شئ نورم دی پکې هم نه لګي. اوس به غوټ به در لرې کړئ پیج نه، پیج نه مو لرې کړو. بیا به وایټ سټوډیو آن کړئ. دا مو چې آن کړو سه آن شوه، نو دې پین باندې به بیا کلیک کړئ. بیا په پین باندې کلیک کړئ. اوس به دا وینې موږ به خپلې ګیلري ته راځو. وینې ملګرو اوس پېزه دا لګوم دا تمنیل اسې تاسو ته ویډیو ښایي دی لپاره. ملګرو کو ویډیو مو خوښي، ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بل آیکن باندې کړئ. زموږ هرې نوې ویډیو